السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو بندي ویڈیو کې تاسو سره خایم چې څنګه کولای شئ تاسو چې خپل په موبایل کې د سټوډیو په شانتي ناتونه غزل غانی هر څه چې دی شاعري هغه خپل په اواز کې بالکل د سټوډیو په شانتي خپل په موبایل کې ریکارډ کړئ مطلب داسې اپلیکیشن ده چې پای کې تاسو کله هم ریکارډینګ وکړئ نو هغه به بالکل د سټوډیو په شانتي سپا او ډیر خوندور ریکارډینګ وي نو ویډیو را سره تر اخره وګورئ ویډیو سکپ کوئ مخ دینه مخ کې وړکې شانل زده که تر اوسه پورې تاسو موږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ دا سبسکرایب کړئ خو کې د غنټې نشان هم کلک کړئ چې زمونږه نوې ویډیوز تاسو ته په وخت باندې در رسیدي دا برابر تاسو ته اپلیکیشن پکاره وي هم دغه اپلیکیشن لینک موږ تاسو ته په ډیسکریپشن او غزل وای یا نعت وغیرہ تاسو ریکارڈ کول غواړی نو هغه چې کله تاسو ریکارډ کړئ دا غي بیک گراوند چې تاسو ګورئ به بالکل صفائی مطلب یو داسې ساوند به وي چې څنګه تاسو سټوډیو کې مایک استعمالوي هر څه استعمالوي هم دغه د سټوډیو په شانتي ریکارډینګ به تاسو خپل په موبایل کې کولای شئ خپل په اواز کې تاسو د سټوډیو کې چې څنګه ریکارډینګ کیږي هغه خپل په موبایل کې تاسو کولای شئ قدرمنو یو ډېر خپل اپلیکیشن دی یو ځل خپل په موبایل کې لازمی ټرای کوي امید لرم چې خوښ شوی به مې که خوښ شوی وي لایک کوي چینل سبسکرایب ول مه هېروئ ملګرو سره شیر کوي تر بلې ویډیو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ د خدای په امان.